قدرمو دریدونکو دغه ګولالای ځوان چې ګوري زما تر څنګه چې ولاړ د پدیزي کې البته د کامی پول سره په داسې یوځي کې ماسکونه خرڅي چې دلته نه د غټ بازار سره او نه د دیزي کې دونه راست آمد سره خو بس دای دلته ماسکونه خرڅي دا چې دیزي کې ماسکونه خرڅيږي نه خرڅيږي او دای څنګه دلته ولاړ دا بدنه پښتنه کوم ستړی مې ورور وعليكم السلام زه رشید ننګرهار ولا کامی پول بیسود ولا سوالی دلته چی خرچ یا خرچ نشي شل دیر یا 500 یا نیم سره پور خرچ کولای شو اضافي دلته ډیر مشکله ده د څوک رابط آمد دلاره باندې ذکر کټله څوک راشي موږ چی خرچ کوي خرچ نشو او دومره کاروبار ټیک نه دی کاروبار خو چیرته ټیک نه ده د سیراتو شي څنګه دا ځای خو خلک چې دلته ته دغه مثلا ماسکونه خرچ کی ولا مثلا کامی بازار ته یا مثلا کامی پول بازار ته نه بلې خواته ول نه دي د سې رېړې او دا شین موږ سره نشته چې موږ کامی دو سره کې ته یوځو کامی پول سر ته وځو دا چې دا لګې دی خواته راو بس کور نه دلته ولاړې چې لږ شي خرچ یو خرچ نشي بس هم دلته ناسي بس خالي خپل کور ته نږدې نو که خرچ نشي بس لاند کور ته ځي او کور ته ځون کور کې څنګه د بیا درته نه وای چې لکه دلته خواته د کار ځای نه دی بل چیرته راځه بل چیرته راځه نو نکیږي بل چار د کار نشته افغانستان کې کبار مل ته ځي نکی مشکله د پیسې نشته افغانستان کې کار نشته دومره کارونه نشته چې لاړ شو چې کار روزګار وي موږ به کوشش کولای چې ست نور ځایونو ته تللې او کار روزګار هم کولای خو د دې محل کې کار نشته اوس خو نن دل لازم خوښ کړی دی چې یو دیرش پنځوس روپۍ کو خا بس نو تا هم دلته داسې ځای ګیر کړی ده ښه چې دلته د سیند غاړه ده اوبه دي لا په جب د شنې ونې دي نو څه پروا لري او کنه ساعتم تیر دی پوره بس دا سات دي تیر نور غم مکه پوسه پیسې خواسم نسته پیسې نشته نه خام خاص ساتيري وکون کنه او دلته کوم ماسکونه خلک اخته دلته موږ دا ماسکونه وخه راسه کنه دلته خوته تا سره ګور دغه دي دغه دي زړه چې دوزی افغانستان ملي بیرغ او وزي دا او دی بل سر ته افغاني تصویر دی اوس به راوس پړو تیر اخلاص کنه دا ول خلک دا بیا غړي راخلي دا ماسکونه ډیر اخلي دا چې دی افغانستان بیرغ باندې مين خلک دي او مخکې بچو وو خلکو افغانستان اسلامي امارت وس راغلی دی نو وس یې نه پرېږدي اشرف غني ته دې بل سیر ته لګولی دی اوس او افغانستان بیرغ دې ساده دی بل سیر ته دی نو دا خلک اوس ډېر اخلي مخکې بچو چې وو اشرف غني مقصود تصویران چې وو هغه به من کړي وو نو اوس دا خلک اخلي نو اوس دا چې ته دلته خرڅې دې باندې بیا دغه امارت مجاهدین څه نه وایي درته ول نه غوسه کېږي ځینې وخت کې ټولی ټولی کې خو بیا چې موږ نور راوړو بس بیا یې خرڅو نو څو ځلې ټولم کړله کنه کتور دی اجازه خو دې ولې واچو ما واچو د من خبر صحیح ده کنه چې په غوسه نه زیراته نه ها زه به دوه درې خبرې په کې وکم څنګه وکول نه خبر دلته دغه ماسکونه څوک ډیر اخلي کوم خلکان ډیر اخلي ځوانان اخلي سپینګیر اخلي مشران اخلي دا ماشومان ډیر اخلي راتلونکو خلک چې افغانستان ته امید لري دغه ډیر خلک اخلي ښه به دې یو نیم مشران هم راځي کنه د دې غنه استفاده کوي کنه د ماسکونو استفاده کوي نه مشران ته نه پرې دي د سره کې ته وینځم د چوک ته وینځم کم ډله برابر شي اخلي تي ښه او د ماشومان د بیا سره وشي مثلا ماشومان راځي ماشومان ته چی نه وي ډیر ماشومان مکسونار ته یو ګرځي راګرځي خو چی وته نه وي ته کله زورولې به د ماسکو باندې ماسکونه خرڅې د افغانستان د بیره یو ځلې ټول کلیو یو ځلې واغستل چې ونه ویل خو نورې مراوړې به مې څو دانې راوړې نورم لاندې خوستي یو دوه دانې دي کې کدو به چې څوک خوخی به ورکو دي کې به د امارات بیرغ ماسکونه نه لري کغه سره سره غن هغه و خو خرچي وي دي ځینې څوک دومره نه خوخی هغه څوک نو هغه خو که باغه ده کنه هغه باندې کریمه لیکل سوی ده خو باید څوک یې اخلي نو بالکل خلک یې اخلي هغه ډیر مینه والی رو هغه هم اخلي خو چې موږ راوړو جوکر راوړو افغانستان ملي بیرغ هغه د حاضر تر کنه ته خپل کوم ماسک استفاده کوي دا کاغه بل استفاده کوي زه چې ما زیاتره وخت جوکر او اسلامي امر ټول موږ استفاده کوو چې کوم یو درته مخ کې راغی بس ما خو کوي ټول ټول خو خو یو شان دي نو څوک دې ډیر زوري په دې کلی کې ملګری نه ولاګره څوک زوري نه زورم نه بس غف شپ یان دیوالانه یو چا نوم را ته واخله چې پس ورزو بوز دا وز سی بس دا کومه خدمت ډایرکټ پس ورزو ته فقره مرو کنه نه غوچ بس هیڅ کوم نه زورم دلته نه چې شل ډیر شپې کو بس ساتم تیر دی پکې واده خو دې کړه کنه او ادم کړه ما وی نه چره دی چې زړه نه کیږي چې واده کړه والا کې یو قدم مې خاطه بوزي او ادم کړه دې تیر جمهوریت کې واده کړه او پلارم شهید شو تیر جمهوریت څو بچی لري یو زوی مې یو زوی لري بس زوی ولر نو لیدونکو چیرته زړه کیږي والا کې دغه چې مې خواته بوزي څنګه او استاد زوی درته نو چې پلار یار سخت بیکاره کار دی شروع کړی په 10 روپۍ هم نه ګټي نه غوښ چې اور کوټه هم دی وخت کې دا شل ډیر شم غټ شه دي څوک مجبوری ده
زبا سالاله تل خوشاله را ژوندۍ اوسېږي نو داسې یو څه راته وایه چې دغه لیدونکي وی ګوري وخاندي له خوشاله چې داسې یو شی راته وایه پوسې تنه په ماسک باندې خو څوک نه خوشاله کېږي کله خوشاله کېږي وانډي والا کنه یو شی وایه چې د لیدونکي دې ګوري وخاندي ځکه دا ژوندون تلویزیون مینوال دی او بیا موږ راغلي یوه ورځ ننګرهار ته داسې یو څه خو راته وایه کنه نو خندا دادا چې موږ دې سین غاړې ته ناسو چې خرڅ نه کیږي او ساتن تیریږي بس همدا غټه خبره ده زموږ لپاره کومه زمزمه ترانه ټوکه جالبه خاطره چې نشته نه بس چې نشته دلته جالبه خاطرې نشته ده بس جالبه خاطرې دادی چې افغانستان ماسک اخلي نور څوک دومره نه اخلي دا ماسک اخلي بل څه نه اخلي نه دا غالي دا زیاتره اخلي نور دومره نه خرڅي او خرڅ یو دا خبره ده چې څوک نه اخلي شلو په جوړه خرڅ واکم 3-4 روپۍ 5 پورې پات کیږي نور څه نه دومره دا بس حالا د ستا کارم روان کی یو پښتنه بل درنه کوم ګوره دی خو کی کبرا بره غزيته استعماله اول نو کامه کی خو ګوره مشهوره ده کنه یار ول دسی کی ګوره مشهوره ده راوړي خرڅ خو بره خلک ډیر استعمال حلوا خو پیژنې حلوا ول د ګوره حلوا د کله خورلې نه نه لیدونکو بس هسه دای خالی ماسکونه کی پیژنې چې ماسکونه خرڅ کی او ماسکونه واخلې ګوره حلوا نه پیژنې ګوره حلوا نه پیژنې دا نور حلوا دی په دغه کې خالی په خی دی سوجي کی سوجیکی او یو هغه چې یو ته خلک لټي وته وي چې یو ته هغه کې ګوډه استعمال کوي خلک زبس حالا ته خوشاله لري ژوندۍ اوسې ډیر زیات من نه کوم چې تاسو خبرې در سره کړې بیا په داسې ځکه چې د کامې پول نږدې ده او په دې خامه سرک باندې ټول کلیوال خلک دي ته ماسکونه خرڅې دا یو خدمت هم ده او یو ځان ته بس مهنت هم ده که څنګه هو همداسې دا بلکل لیدونکو ته څه وایه مینهوالو ته څه وایه دغه کسان چې تا دغه شیبه ګوري څه ورته وایه ځوانانو ته مشرانو ته کوم پیغام شی لري که نه پیغام یې دا دی چې ځوانانو ته چې نشو تماشونه کار واخلي نشې باید ونیکي ځکه وزګارتیا ده او راتلونکي ورته وخت دپاره د کار زمینه برابره کړي چې نشو نه واوړي او علم یې زده کړي علم به وکړي ډېره زیاته مننه لیدونکو د دې ګلالي ځوان پیغام واورېده وایي نشې تماشې بندې کوي نشې مه کوئ ښه ژوند انتخاب کوي ځکه چې ژوند مو تباه کېږي که نه هو بلکل همداسې ده زیاتره ځوانان دې وخت کې په نشو روږده شوي چې هغه لامل یې بېروزګاري ده چې کار یې څوک څوک هم نشه نه کوي بس تا دې الله خوشحاله لري ژوندۍ اوسېږي قدر مو لیدونکو دا ورور په دغه ځای کې کار کوي دا د کامې پل سره خوا کې دلته دی کار کوي او دې ځای کې دی ژوند زندګي کې دغه ماسکونه او جیرانو دغه شیان خرڅوي نو بس الله دې د کار هم روان کړي او د موږ کار خلاص یم دغه رسي روان ده تر دې ځای را رسېدلي یوه ورځ ننګرهار ته نو بس الله دې په موږ باندې مرحمېږي په تاسو باندې هم ملتیا را سره وکړي موږ سره پاتې شي